अंसारी चौका दिन अंसारी चौक और कल्याण परिसर के सभी नागरिकों को बाजारपेट पुलिस स्टेशन की तरफ से सबसे पहले तो आपके जो रोजे चल रहे हो उसके लिए शुभेच्छा। आप सभी लोगों के अच्छे गुजरे और अल्लाह का मुराद पूरी करे। साथ में हम दरख्वास्त करेंगे आप जो नमाज अदा करते हैं अल्लाह ताला से गुजारिश कीजिए कि ये जो कोरोना गए साल से हमारे लोगों को लेके जा रहा है, तकलीफों में डाल रहा है, वो दूर करे। और मुझे यकीन है, मैंने सुना है तरावी की नमाज लेती है बहुत जल्दी सुनी जाती है, तो तहे दिल से आप नमाज में यही मानना कि ये कोरोना ऐलान कई स्पेशली दरख्वास्त कई मुसलमानों द पारा मुसलमानों तो वही प्लीज तसो करो जय प्लीज तसो जमूला दुआ वकई ټول مسلمانان ته ریکوست کړی دی او دا تاسو په خپله ولیدل دا وایي تاسو مونږله دعا وکړئ په تا راوکي او مونځ کوئ نو مونږله په هر مانځه کې پس روژه ماتی کې تاسو مونږله سپیشل دعا وکړئ مسلمانانو ته دغه کړی دی او بل تاسو ته په دې سیټ دا ښکاري دا د انډیا هاسپیټلس کې زګونه نشته اکسیجن کمی دی بالکل نہ پیدا کی گیا اکسیجن دیر گڑ بڑ حال لے دا تا سو وقت تل تا سو پا ہسپیٹل کی پا دی روڈونو خلق پراتے دی اور بل طرف تا پا دی روڈونو کارپیٹونو خوارا کلی جیسے شڑو تا او کارپیٹونو خوارا کلی یو پوستینی وارتا لائی خیرے کتا غی پوم مومی مارتا نرکھے او پا پوستین پراتے دی اکسیجنی وارتا نیشت ساگانی آلیو او مری او سوکسا او خرکو تے اورون لگے پرون پرونے ورځ 3.5 لاکھ کسانو ته په انڈیا کې COVID-19 دغه وائرس شوی دی 3.5 لاکھ کې 3000 کسان په ټک مری او سیدلی دي دا صرف په نیوز په میډیا په دغه نور د دې میډیا نه علاوه زما په ذهن چې 7 لاکھ کسانو ته لګېدلی دی پرون او د دې نه علاوه 10-15 هزار COVID-19 نه مړه شوي دي ډیټ اسپیشلی ټول مسلمانان لږه پکار ده دعا وکړو مونږ ټول او دغه مسلمانانو دغه پکار ده زمونږ مسلمانانو لږه اسپیشلی یو ریکوست کوم تاسو خپل احتیاط وکړئ خیال وساتئ د خپل ځان په پاکستان کې حالات خرابېدو ته روان دي په پاکستان کې زه د خلکو ته ریکوست کوم پلیز تاسو د دې ماسک استعمال وکړئ دا ډیر ضروری دی او تاسو وکړئ زمونږ په پاکستان کې د ماسک استعمال نشته بیا به دغه انډیا حالات خو تاسو وکتله نه په بازار کې نه اکسیجن کمی نه دی په هاسپیټل کې اخلي نه ګیرمټ کوي دغه ټول سیزي دغه ویډیو باندې تاسو او پولیس دغه بیان هم تاسو وکتو انډیا ډېر بد حال دی او زمونږ په پاکستان کې ورځ په ورځ کیسونه سیوا کیږي پته نه لګي څه زمونږ خلک بالکل احتیاط نه کوي ابل پیرا سی و کرونا وایرس و هغه شانتې نه دی پیرا اصل ډېر تیز دی د شکل یې چینج کړی دی او پلیز مهرباني تاسو وکړئ د ماسک استعمال خپل احتیاط څوک سټے کولی شي کور کې تاسو سیم وکړئ 2-3 ورځې چاته پته لګي زما زکام لګیا دي چې بل څه سانې بندېږي پرهیز وکړئ یا کم دغه رولی هغه تاسو خپل رول استعمال وکړئ او حالات ډېر ګډ وډ روان دي او مونږ د ماسک استعمال وکړو د خپل ځان خیال وساتو د خپل فیملی خیال وساتو انشاءالله دا به کنټرول شي اختره پورې تاسو د خپل ماسک د خپل ځان خیال ډېر وساتئ او دا روژه ده یو طرف ته بل طرف ته دغه لاک ډاون دی یو طرف ته روژه ده بل طرف ته هلته انډیا ده حالات چې لاک ډاون ولګي زمونږ دلته په پاکستان کې ډېر غریبي ده ډېر او څوک مزدوران نه او څه بل څه دا یو کارونه خرابېږي ډېر کاروباري ډېر نوکران ایو به استادان دي دغه ایو به بیا هم څه وکړو ډېر مزدوران ډېر دغه ابا په دې کې خرابېږي خودکشیان یو څه بل څه به هم ډېر سټارټ شي او پلیز تاسو مهرباني وکړئ پلیز دا ماسک استعمال وکړئ د خپل ځان خیال وساتئ دا سیز دې پیره ګپ نه دی دا حقیقت دی ډېر نقصان یې وکړو په هره ورځ په انډیا کې 4 لاکھ 5 لاکھ 6 لاکھ کیسونه راځي هره ورځ ډیلی او هره ورځ 10 هزار 20 هزار 30 هزار د مري دا په سوشل میډیا په ښکاره نیوز کې دا راځي د دې نه علاوه نور بلا شي
و بازار او ایوی سیزی مسلمان هم سیزی و هندو می سیزی ایو دویت هم نگوری و زمونگا و پاکستان که چطا دا حال شورون نشی پلیز تاسو مهربانی و که دا ماسک دا خپل زان دا خپل پیملی دا خیال وصال وصاتی که زان خیال نساتی دا خپل پیملی دا خپل عوام و خیال وصاتی و دا غیو ریکوست دا ولا گوی ماسک هم ولا گوی خپل ماسک تا ولا گو بس وی ماسک ما تا بنه لگیو بازار که مندی و خیوار چا تا لاس ملاوی و با پا هر گلاس کس که دیسی مکاوا اغم تا احتیاط کوا دیسی گرد ورد مگر دا بس خپل کار کوا رو جدا او بیر تا کور تا زن پا ٹیم رسا وا یو پوٹ پاسی لس آتای او دا او کیسونی تا ستا پا دی سکرین ما ملا مخ شو کلی دی دیر گرد ورد آلات کی اللہ دی پا هر مسلمان پا هر انسان رحم وکی والسلام.